منیر لاله شعرونه چې ارمان مې داسې تاسو نس راشي ارمان مې داسې تاسو نس راشي او لکه مزدور کور ته واپس راشي ارمان مې داسې تاسو نس راشي لکه مزدور کور ته واپس راشي ستړي ستومانه زما زړه وساتي وخاندي ماله په کړس کړس راشي زما باڼه له احترامه ټیټ شي د جانان نوم چې مقدس راشي خدایه قربان دې شم د ابادي سړی قابل د خر نه وي پاس راشي خدایه قربان دې شم د ابادي سړی قابل د خر نه وي پاس راشي او بېوسۍ د لاسه ستړی عجز کور ته په ډېره موده پس راشي ډېر ښکلی عجز مارګه خان دې درته کوم ډک له هماره به ودي شو دا مړه ډېر ویلې شوی کوم زه هم چې دلته خپلې یو روح له ووایه هغه والا باندې بله خوله ماته کړي دا به دا نه وی چې د ما غاښونه نشته ورګه د نوي سلیک بیا رایا نوي راګه چې دې کړي دا خبره سترګې دې پټه ډاکټر اسرار صاحب وایي چې ساقي سله بندوي د میکدې ور ساقي سله بندوي د میکدې ور لا خو خدای بند کړی نه دی د توبې ور د زړګي نه قلاري مې د لیدو ده درځوي مې سبېواره د سینې ور د زړګي ناقلاري مې د لیدو ده درځوي مې سبېواره د سینې ور د راتلو نه مې خبر شوې نه راوځي که په تېر کې مې نیولې دی پردی ور د راتلو نه مې خبر شوې نه راوځي که په تېر کې مې نیولې دی پردی ور بدلېدونکې ده دنیا زاهده ټوله بدلېدونکې ده دنیا زاهده ټوله کلک کړځان پسې راپورې د کوټې ور بدلېدونکې ده دنیا زاهده ټوله کلک کړځان پسې راپورې د کوټې ور کوڅت کې دربان ته ساجد یاره ته لږ صبر وکړه ته جوړوم لرګینه قلاري مې د لیدو ده په کوڅه کې د دربان د څه حاجت و په کوڅه کې دی دربان د څه حاجت و زه دې هسې هم ساتمه د کوڅې ور د اسرار په زړه کې راشي جوړ تو راغلی چې هوا چرته را لرې کړي د شپې ور ډېر ښه نه غزل نیم راسره نشته دغه څو شعرونه به درته ووایم چې دا نن چې جولۍ د روپو ډکې ګرځولې دې خلکو به زموږ سره ټوپکې ګرځولې دا نن چې جولۍ د روپو ډکې ګرځولې دې خلکو به زموږ سره ټوپکې ګرځولې ملګري نه وخت تېري کوي دا خلک یارانو په نستوڼو کې لټکې ګرځولې هغه جینۍ واده شوه د 5 بچو مور شوه تر اوسه چې به یې غېږه کې ننځکې ګرځولې ډېره مننه ځکه هغه شعرونه چې ګټه دې سر وخوري تاوان ته ملامته یم ګټه دې سر وخوري تاوان ته ملامته یم پښتو پرې نه وتم جانان ته ملامته یم ما نه د قام بچو لیندې غوښتې ما څه کړی وي ما نه د قام بچو لیندې غوښتې ما څه کړی وي زه د خپل کلي هر دهقان ته ملامته یم ما نه د قام بچو لیندې غوښتې ما څه کړی وي زه د خپل کلي هر دهقان ته ملامته یم د ځمکې خلک که په ما هر څنګه ظلم کوي برکتې نشم اسمان ته ملامته یم د ځمکې خلک که په ما هر څنګه ظلم کوي برکتې نشم اسمان ته ملامته یم او نه حرص به نه و خو زما مجبوري بل شانتې وه نه حرص به نه و خو زما مجبوري بل شانتې وه زه ستا د سرو شونډو پیزوان ته ملامته یم د حرص به نه و خو زما مجبوري بل شانتې وه زه ستا د سرو شونډو پیزوان ته ملامته یم او اجي زما د ظالمانو نه خلاص کړی نه دی اجي زما د ظالمانو نه خلاص کړی نه دی زه خپل ریحې ګریوان ته ملامته یم ډېر ښه نازک اوس څه وایي اوس چې د وي هغه صابر صاحب کوم یو زموږ د راتلو هغه 2 شعر دي که نه 2 شعر ووایم نه خیر ارواښاد تسکین الله وایي
چې بې مروته او بې پته یاره چېرته یې نه دي لګي پته یاره بې مروته او بې پته یاره چېرته یې نه دي لګي پته یاره عمر له دا یو خبره ډېره چې درته نه یم ملامته یاره دا یوه خبره ډېره چې درته نه یم ملامته یاره نیغ درته ګورم زما سترګې وځي سټ شمات چې ګورې ښکته یاره نیغ درته ګورم زما سترګې وځي سټ شمات چې ګورې ښکته یاره نه یم خبر چې تا ته څنګه ښکارم نه یم خبر چې تا ته څنګه ښکارم زما د ژوند یې ضرورته یاره لکه تصویر درته ولاړ دی تسکین ساه یې وتلې له صورته یاره ډېر ښه دی یاره ډېر ښه گزاره به په لیکي کوو غربت دی گزاره به په لیکي کوو غربت دی زه د تیلو د خوارۍ ډیوه خرڅومه د څو ورځو د ډوډۍ قیمت پې کېږي د واده ګوتمې یوه خرڅومه د څو ورځو د ډوډۍ قیمت پې کېږي د واده ګوتمې یوه خرڅومه د نیازبین او د رنځور ډالۍ علاج له دا یوه سترګه یوه ګرده خرڅومه د نیازبین او د رنځور ډالۍ علاج له دا یوه سترګه یوه ګرده خرڅومه تالاشي واخله پولیسه رنګ دوکه کړې نه نشه کوم او نه نشه خرڅومه تالاشي واخله پولیسه مننه تالاشي واخله پولیسه رنګ دوکه کړې نه نشه کوم او نه نشه خرڅومه